السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتون استاد سپیشل سیف الله شایما څنګه تاسو وګورئ په دې فیسبوک باندې د تصویر او ډېر مانګ دي او یو ټرین کې روان دي هر څوک دا شوق لري چې دا تصویر هم ځان لري کما نو په لږ وخت کې به تاسو ته ان شاء الله دا طریقه وخایو نو که څوک ځان لري دا تصویر ایډیټ کول غواړي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو کتون کو ما سره ډېر خلک را بیت کوي چې په فیسبوک باندې دا کوم تصویر ویر روان دي چې دا به څنګه جوړو راځي چې طریقه راته وخایم تاسو انشاءالله ګورئ دا به سرچ کې کله چې دا لومبی ایپ تاسو ته راشي دا به کلیک کې داسې یو مخکې لاړ شي په دې کې به دا فسټ دا به کلیک کې په دې باندې ډېر زیات رش هم دی ځکه چې پاکستان کې په دې باندې ډېر مخلوق لګیا دی نو تاسو به دا کلیک کې د بابر تصویر زه جوړومه دا به ډاون کې او بیا به لاندې راشي دا به لږ پول کې دلته به ورته تاسو ولیکې جي در چا خپل چوایس دی چې بیکګراوند کې ورته څه لګوي په څه کې لګوي انشاءالله راځي او پکې دا به تاسو ته راځي هو تاسو بار بار ټرای کوئ ځکه چې ډېر زیات نیټورک باندې زور پسې وادي بار بار ټرای به پې کوئ انشاءالله دکه ځای پورته تاسو طریقه وکته دکه طریقه کار دي صحیح ده جی دا دی ډاونلوډنګ شروع شو انشاءالله اوس پوه شي دکه طریقه یې ده صحیح ده جی